اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. ټولن اوال خو زخپل وزیر بنسی ورنتا. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. او ز ان شاء الله دا امید ستو چې د میج وزیر او بنسی ورنا ان شاء الله شوی والا د خوشول الا د کامیاب ستی ورنه دا ز پیغوم در کا خپل کوم تا وزیر بنسی تا چې ز د خپل کوم په وینا باندې د کوم په خواهش باندې د کوم په تمنا باندې زه جمعیت علما اسلام کې شمولیت کوم. د هغه پره د هفته پرېزو په درې بجو انشاءالله په مفتی محمود مرکز کې د موږ شمولیت کیږي. دا نامک شی د میز خواهش و د میز خواهش سو د کوم خواهش و چې مولانا صاحب الته روشي ډمیل ته و جلسه وکړي او پاکې ته شمولیت وکړي. خو چې څرنګه تاسو ته پته دو چې دا کیم د پنجاب اسمبلی صورتحال جوړ شو یا مرکز کې چې کوم د سیاسي حالات جوړ شول نو د سیاسي مصروفیات زیات شول نو جلسه فلال د ملتوي کړه او ان شاء الله ورسی کی اوس فلال ز شمولیات که مفتی محمود مرکز پشاور کې په درې بجې د هفته پرېز هغه پر او میجا د فرزندی پمپ چې کوم دا لینک روډ چوک بنه دا دغه نه روانېږي پشاور ته. نو دا خو مطلب دا دای دا شمولیات شمولیات چې کوم دا د پریس کانفرنس په ذریعہ باندې کیږي نو میج دا ویای چې په دا کې د میج ملګری ته ډېر تکلیف نه وي ځکه چې یو خو ورته زوی هم کام دی په مرکز کې او بل د لیارې تکلیف هم دی او بیا هم چې چا خواهش وي سوکر سي بالکل میج راته خوشامدید ویای بیا دا په آټھ بجې درېمي بیا میج سره پېښور ته دې لوټ شي خو میج لکه دا غوړي چې لکه دې ته تکلیف نه وي بیا چې دا کیم د دی د خوښۍ کیم ادې سوچ تای یا دی کیم چې میشا خوښي وکړي او بیا په جلسه کې کیږي نو داسې جلسه وي انشاءالله چې او تاریخي جلسه وي او دنیا ورته په فکر وي انشاءالله که الله خوښ وي انشاءالله. او بل دا جمعیت علما اسلام دا مو تاک چې کیم دا کنه دا د کوم تاک دی دا څنګه د کوم په وینا باندې راوني انشاءالله دا ګورنمنټ وې د تو وي انشاءالله مستقبل وې د تو وي انشاءالله او دا شمولیات انشاءالله خدای پاک میشته د خیر او د برکات نه ډکوي انشاءالله که خدای خوښ وا. او مخالفین ته زه دا یایم پارین په دا شپې د په چوک اوختا وي اوختا غونډ شکست خور د عناصر وي اخته دا پیغوم دی چې انشاءالله په دا مخشه الیکشن کوو داسې شکست درکوه انشاءالله چې تو جانډي لنډېږي جانډي بیا ته د الیکشن دوم نه وخلې لکه څرنګه چې ډېر خلک ورک شو. ډېره شکریہ، ډېره مهرباني.